اسمانونه دې پیدا کړل، کتابونه دې پیدا کړل، لاندې ځمکه دې پیدا کړه، دنګ دنګ غرونه دې پیدا کړل، په یو باغ کې رنګ په رنګ ښایسته ګلونه دې پیدا کړل، او څه بې شمېره او خواږه دي نعمتونه دې پیدا کړل، دا چې مونږ یې په اور اوسو سپین مخونه دې پیدا کړل، او دا زما په معصوم زړه کې ډېر دردونه دې پیدا کړل او ارمانونه دې پیدا کړل. نو خدایه اوس یې درنه غواړم چې ګلمخې دې پیدا کړه، او خدایه زه به ستا رضا کړم خو ته هم زما رضا. زما بخت د شمې بخت دی یا به مرم یا به سوځم، زما بخت د شمې بخت دی یا به مرم یا به سوځم، یا به ویخله د دریاب زم یا به پاس په چپو خوځم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران مینوالو. نن موږ د میادم په سیمه کې د ادب خپرونې نه تاسو ته مخاطب یو. چاپیره واوریم شو، د موسم ډېر زیات ښکلی خوشګوار موسم دی او د شاعرانو د لټون په دې سلسله کې نن موږ د آیات مسافر څنګ ته راغلي یو چې دوی ډېر زیات ښکلي او خوندور شعرونه لیکي، او دوی د شاعرۍ په هر میدان کې په هره ځمکه کې دوی کار کړی دی، که هغه د تصوف ځمکه ده، که هغه د روماني ځمکه ده، او که هغه انقلابي ځمکه ده. دوی ډېر زیات خوندور او ښکلي شعرونه لیکي. راغلي چې دوی موږ نن څه اشعار واورو. جی حیات صاحب، که تا زموږ مینوال ته څه شعرونه ووایي ستاسو به ډېر زیات مننه. ډېره زیاته مننه نواب علي روډ چې دومره مصروفه وخت کې تاسو موږ له راغلئ، موږ له وخت راکوو، نو ډېره زیاته مننه. یو روماني غزل به سره شریک کړمه، څه په دې رنګ دی. وایي خدایه بیا هغه دوران د خپل شباب غواړمه، خدایه بیا هغه دوران د خپل شباب غواړمه، او هغه محفل او خوشحالي ټنګ د رباب غواړمه، او چې په خمار کتو به یې نشه نشه کړم، چې په خمار کتو به یې نشه نشه کړم، هغه ښایسته ښکلی جانان ګل د ګلاب غواړمه، او د یار په مینه کې مې هغه ملنګي په کار ده، د یار په مینه کې مې هغه ملنګي په کار ده، او نه د دنیا د حیش عشرت او نه شراب غواړمه. مننه. د یار په مینه کې مې هغه ملنګي په کار ده، او نه د دنیا د حیش عشرت او نه شراب غواړمه، او قلم په لاس په تشو پاڼو لیکل خوند نه راکوي، قلم په لاس په تشو پاڼو لیکل خوند نه راکوي، هغه د عشق د سمندر سپین مخ کتاب غواړمه. ډېره مننه. یو ځل مې یار ته مخامخ کوي دا ارمان مې په زړه، یو ځل مې یار ته مخامخ کوي دا ارمان مې په زړه، او زه ترې صرف خپل زخمي زړګی خانه خراب غواړمه. مننه. او چې مو ځواني په جوشېدو شو مسافر شو ربه، چې مو ځواني په جوشېدو شو مسافر شو ربه، نور درنه زه حیات په خپل کلي ثواب غواړمه. یو بل روان نظم به سر شریک کړمه، څه په دې رنګ دی. وایي تا ته څه ګران دي خدایه، خوږه مور راله ژوندی کړه او ژوندی راله دادا کړه، خدایه زه به ستا رضا کړم خو ته هم زما رضا کړه. خوږه مور راله ژوندی کړه او ژوندی راله دادا کړه، خدایه زه به ستا رضا کړم خو ته هم زما رضا کړه. ته رحیم ته رحمان یې لویه خدایه تا اکبر یې، خدایه زما ارمان پوره کړه ته زما په حال خبرې، تا ته علم دی د غیب و ته قادر او مقدر یې، ستا نه مرته کتی نشم ته به څومره منور یې. د شپې رنګ په رنګ ستوري ته مالک د سپین سهار یې، او ته چې څه کړې شې کولی ته په هر څه برابر یې. نو تا آدم جوړ کړو د خاورو او پیدا دې ترې هوا کړه، خدایه زه به ستا رضا کړم خو ته هم زما رضا کړه. اسمانونه دې پیدا کړل، کتابونه دې پیدا کړل، لاندې ځمکه دې پیدا کړه، دنګ دنګ غرونه دې پیدا کړل، په یو باغ کې رنګ په رنګ ښایسته ګلونه دې پیدا کړل، او څه بې شمېره او خواږه دي نعمتونه دې پیدا کړل، دا چې مونږ یې په اور اوسو سپین مخونه دې پیدا کړل، او دا زما په معصوم زړه کې ډېر دردونه دې پیدا کړل او ارمانونه دې پیدا کړل. نو خدایه اوس یې درنه غواړم چې ګلمخې دې پیدا کړه، او خدایه زه به ستا رضا کړم خو ته هم زما رضا. خدایه څومره رحمدلې، خدایه څومره مهربانې، خدایه زمونږ خطا معاف کړې، ته رحیم ته رحمان یې، تا ته هیڅ څه کمی نشته، ته مالک د دو جهان یې، ته بېشکه پاک الله یې، لویه خدایه ته سبحان یې، د اویاو میندو هم زیات ته په مونږ مهربان یې، نو مسافر په خپل وطن کړه خدایه ته روزي رسان یې. او نن مې زړه وچاود د غمه، پښتانه تله پردیسۍ ته او پښتنو پیغلو جړا کړه، خدایه زه به ستا رضا کړم خو ته هم زما رضا کړه. زه به سو پروت یم ستا غم کې، ته به سو په ما ستم کې، عاشقان خو لیوني وي وفا نه وي په صنم کې، ته واده زه مسافر شوم خیال کې ګرځم ستاسو چم کې، او یاره ستا کوڅو کې ګرځم که اوسېږم په حرم کې، او چې جانان دې بې وفا وي اثر چرته وي په دم کې، او د یارانو نه زارېږي حیات اوسي په میادم کې، او حیات خان د چا د غمه زندګي خپله تباه کړه، او خدایه زه به ستا رضا کړم خو ته هم زما رضا. ډېره زیاته مننه.
ډېر حیا صاحب تاسو زموږ سره ډېر ښکلي شعرونه شریک کړو او هیله لرم چې ستاسو شعرونه به د مینوالو ډېر زیات خوښ شي. ګرانو مینوالو، د بلې ویډیو ریکارډ کولو پورې موږ ستاسو نه اجازت غواړو. د الله په امان.